ذاته وكمال صفاته المتقدس في نعوت الجبروت عن شبائب النفس وسماته والصلاة على نبيه المؤيد بساط حججه وواضح بيناته وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هداة طريق الحق وهماته أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام او د مسلک اهل سنت والجماعت سره تعلق لرونکو د علاقې ډیرو غیرتمندو په دین مې مسلمانانو وروڼو زموږ استاد دغه نوی جلسو پروګرام چې د قرآن مجید د ختم پروګرام دی سما شمانو د الله رب العالمین مقدس کتاب تبخل سینو کې ځای ورکړی دی درد غازیم کتاب بخل سینو کې محفوظ کړی دی محترم دا قسم پروگرامات د دغه ماشومانو د هغوی د والدینو د تسلۍ دپاره او نور مسلمانانو ته د ترغیب ورکولو دپاره منعقد کیږي. محترمو دې وخت کې تاسو عالمی دنیا باندې نظر واچوئ د حق او د باطل په منځ کې یو کشمکش شروع دی. د حق او د باطل یو مارکس ګرمه ده. یو طرف ته کفر او اهل کفر دي، یقیناً د هغوی سره وسایل هم ورسره دي، اسباب هم ورسره دي، طاقت او قوت هم ورسره دی، د دنیا واک او اختیار هم ورسره دی. دویم طرف ته محترم دغه نیکان خلق دي، دغه علماء کرام دي، دغه مدرسو والا دي، دغه ملنګان او درویشان دي. د هغوی کوشش دا دی چې مسلمان د خپل عقیدې نه لري کی، مسلمان د خپل دین نه لري کی، مسلمان د خپل نظریې په حوالے سره مشوش کی، ډېر تشویش شکار وګرځيږي، د دې تعلق د قرآن سره ختم شي، د دې تعلق د مسلمانانو د اسلامي تهذیب سره ختم شي، د دې تعلق د عالم د علماء حق او د مدرسې سره ختم شي. دغې دپاره محترمو هر قسمه وسایل هم لګئ، هر قسمه محترمو پیسم درې دپاره استعمالوي، لیکن بل طرف ته محترمو دغه علماء کرام دي، دغه درویشان دي چې د بېسرو سامانۍ حالت کې دي، د مشکلاتو سره مخامخ دي، وسایل اسباب ورسره نشته دی، ظاهري طاقت او قوت ورسره نشته دی، د مشکلاتو سره مخامخ دي، د دنیا واک او اختیار ورسره نشته دی، لیکن دغه باوجود محترم مسلمان رورا کہ کلم پدغ کشمکش پر کلم دغ مارکی باندی تا نظر کے 1400 سال تاریخ اچتے الحمدللہ پر ہر میدان کیا غم مارکی دغ اہل حق و درویشانو گٹلی دو باطل بیلل دو محترم انتا سوگو رہی نن پر تمام دنیا کی پر تمام ادیانو کی صرف اسلام ملاوی کی چدا صحیح دین دے پخبل اصلی اوریجنل شکل کے موجود دے پر تمام کتابوں کی یو کتاب صرف ملاوی گی چاگا پخبل اصلی شکل کے موجود دے اگر دگا قرآن مجید موجود دے بلکہ ردین مخ کی ویما پورا پر دعوے سر منگوایو کم قرآن مجید چید لوح محفوظ نسمانی دنیا تراغلیو دسمانی دنیا نا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پر در اشکال کی نازل شویو ہم اگر قرآن باندی 1400 سال زمانہ تیر رسولا فخبل اثر شکل کی ننم منسر محفوظ دے قسم دے ترو سفری یو لفظ چاند دے بدل کڑے ترو سفری یو حرب چاند دے بدل کڑے ترو سفری مضمون چاند دے بدل کڑے ترو سفری یو لفظ چاند دے مخیر اس تکڑے اب انشاءاللہ دے کتاب بد قیمت دے سبا پوری فخبل دغا اصل شکل کے موجود بھی نہ خوب سوگ لفظ بدل کی نہ بے یو حرب سوگ مخیر اس تکی نہ بے یو زبر زیر بدل کی انشاءاللہ دے بر قیمت مد سبا پوری ہم دغه سی اصلی شکل کی موجود وی انشاءاللہ زور انشاءاللہ انشاءاللہ محترمو
دیپ سلسل کی کتا سو مخی اگو رہی امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ دور دے امیر المومنین تے وہ فدرا گئے امیر المومنین منگ یو درخواست را وڑے دے صدر خاصم را وڑے دے اب یور تو امیر المومنین منگ دا اگا لاقیو چرتا چی دو پیغمبران را گلیو موسیٰ علیہ السلام و خضیر علیہ السلام را گلیو زمونگ دا مشرانو نے دے بالمستوب مطالبہ کردیو زمونگ مشرانو دے بالمستوب نے انکار کردیو امیر المومنین مونگ چرتا چی لاڑ شو خلق را پسی ٹوغی کئی سوک جی خبر شی زمونگ دا پلانکے علاقیو خلق را پسی استحضا کئی امیر المومنین مونگ اسلام را وڑے دے مونگ اسلام دے رکی داخل شویو امیر المومنین مونگ دومره دومره مال راوړی بیت المال کې داخلو سالانه به دونه دونه مال بیت المال ته رالیږو خو زمونږ یو درخواست دی عمر فاروق رضی اللہ عنہ تبوس کے سے درخواست دے امیر المومنین اگر واقعی قرآن ذکر کئی فابو ان یضیفوہما دے علاقی والا دے مل مستوب دا دو پیغمبرانوں نے انکار کرے ہو امیر المومنین دے بے دلان دے دا یو ٹکیرا لری کئی دا یو ٹکیرا لری کئی یو ورسر بل زیاد کئی ابھی نہ پاس ہوا لگے وہی مون پختانہ وایو دا بے نہ بتے جوڑ شی دا با نہ بتا جوڑ شی مخی مانوا فابو ایو زیفوہما دیو دے مل مستوب نے انکار کرے ہو وسمانش و فاتو ایو زیفوہما کلچر مل مستوب مطالبہ اس والا دسترخانو گھوڑے دو ڈڑے گانے رہو چلے دی تاسو مولا نصر الدین سب نامم ہو رہے دلی دا یہ مشراح نے تپوز ہو گئی دا واقعات مونگے ہو رو دیو نا یہ علاقے تر آگئے اخل کو تو وہی روٹی راوڑی کنی دسی کار بدر سر وکم سنچی موز آگی علاقی والا سر وکم مناسب ہم خطرناک سڑے و خل کو سر جس سو گر رائے وڑا بدر سر خانے وڑتے کیے خود مناسب موڑ سے نقصان را ورن رسی روٹی چی وہ کھڑا آئی واجی سے بورن تبوس کی مشر مناسب یہ تبوس کو کی اجازت ہوئی وایا مناسب اس میں گیڑ موڑ سے وغیر جواب تا تیارو اور تیول زخب رہتا دیور تین مولانا صاحب تاسو چرا لئی تاسو ویل روٹے راوڑے گی ندیسی کار بدر سر ہو کم سنچ موزا آگا علاقی والا سر ہو حضر جی تاسو اگوی سر سو وقت لنا یا دیور تو وی ویل وہ کشو ہے وما ہوئی تے میل روٹے را کے روٹے را نکلا بس راگ لنتے بس اخر کو بور زہنو روٹے را نکلا راگ لنتے تاو سر ہو انتا کار کڑے مخی مانو فا ابو ایو زیفو ہما دیو دے مل مستوب نے انکار کڑے ہو وزمانس وفا اتو ایو زیفو ہما دسترخوان وچلے دو ڈوڑے گانے را وچلے دی عمر فاروق رضی اللہ عنہ چکل واو رے دل دغسور پے دو دیوتے ویل باسی کہ عمر دا کار وکی دا اللہ اسمان با ٹکلے ٹکلے شی دا عمر پسر برا غرزی گی دا اللہ زمک بسوری شی عمر با بکی دن نلاڑ شی قسم دے دا قرآن دے ردی چاہیو نقطہ ترو سے ندہ بدل کڑی انہیں بدل ولی شی انشاءاللہ اگر مشہور واقعی با موری دلی بھی دی علماء نا یو مدرسی تی یو یہودی را گئے دا قرآن مجید نسخے راوڑا اگر دور دا پریسونو نو دی کاتبانو بلی کل کول اول تاخر ٹول قرآن بے ولی کو قرآن راوڑو اگر مدرسی مشر مستاز دے ورکو حضرت جی مالا قرآن خدمت کرے دے دا پاس پستر زر سپین زر غلافونو چلکا اکڑی دی چلا اکڑی دی مو قرآن لکلے دے متویم صرف دی واغس دو ورطوی یقین انزان خود دیر کڑول دے خرچم دے دیر اکڑی دا خود تراک دن ندی سلی کلی دی قرآن کلاو کو اوزو باللہ بسم اللہ وکللہ سورت الفاتحہ والوستلہ سورت البقرہ شروع کللہ رکو دو رکو تلاوت وکو ورطوی علاقہ دیزی کی خوری زبر غلط لگے والے دے لگ مخ کی لارو علاقہ دیزی کی خوری زیر غلط لگے والے دے لگ مخ کی تلاوت کے روان دے علاقہ دیزی کی خوری پیش غلط لگے والے دے لگ مخ کی تلاوت کے رکو دو رکو مخ کی لارو علاقہ دیزی کی خوری لفظ مخ کی رستہ کلے دے قرآن رواغستو کی خودو خبیصہ پا قرآن کی تبدیلی کے تحریف کے تالیبان اوڑا انگی رواغستو لراو چلے دل چاہتے رسو تھی اب دے تالیبان او منس کیم چید خدای گیر کی بیابرتی او خدای خلاص ہے یہ ارزو کتلی ہو امریکہ راغلی و پورا دلا او لخیر سر افغانستان تر راغلی و پورا پا وسائل و اسباب سر راغلی و رخب اللہ و لخیر سر راغلی و راوی دعوی دعوی ویل زمون نیو میں گیم پزما کے نشی پٹے دے اگر وقت کی خلق بویل ویل امریکی سر جنگ کول دا کا مقل توب دے
دے تو شکست ور کول دا دنیا کی ناممکن دی. دا افغانستان دا طالبان و حکومت چکل ختم شو سقوط ہو شو دا کل زمان متوسطے کال و آخر نہیں بس کال ختم شو امتحان شروع دو با دے پسی بل کال اولا را غزما ولنے کالو تقریباً سی ماہی یا شش ماہی امتحان ہو شو لو التا دوبارہ دا طالبان دا امریکی خلاف نوے جدوجہد شروع شو نوے نوے سی ماہی یا شش ماہی امتحان چھوٹی ہو شو لے زکلی تراغلم دا کلی محلی مسجد کیو ازمائے ہو گاونڈی ہو دیر جلال آباد یونیورسٹی کے ہو سبق ہے وائیو دیم را گلے ہو دیم مسافر ہو زم مسافر ہو ملاو سو گپ ہم لگو ہو دے گپ دوران دوران کے ماں تل پلان کی ہوا ہے کنا خو حالات سنگ دی دیم آتا ہوئی بس تازو طالبان مولیان نور دا خلینا دا دماغونا دا زجنا دا جہاد جہاد لفظ نورو باسے بس نوزو اللہ ماں تل ولی دیم آتا ہوئی دا اسبابو پا دنیا کی دا امریکی سر مقابلہ کول دا یقینا ناممکن دا یقیناً دا اسباب پا دنیا کی راغی سر مقابلہ ممکن نوا خود ایمان طاقت دا اللہ امداد و نصرت کو جدا سے سے ما تو وی بر دا وی بیباون روانی دا پا نظر نرازی دا تیارا لان دے ہیلیکاپٹر روانی دا دے لان دے ردیو گاڑی دے پوجانوی وردیانی اغسطی پا دے گولے سر نکی او ما تو وی دیو چور تو وی سگنل ور کی آغا تیارا بیباون دے وستنم بیا نخطا کی دا چو بم رو ولی پرغوٹ علاقا دا وس وزے وغٹ کم دو باسی نو ما تو ویرے چاہ دماغ خراب دی دے سر جنگ کئی مجلس زمون ختم سلو یو کال تیر سو دو تیر سو دری تیر سو تقریباً دریم سلو رم کالو ہم دی مسجد کے ماو دا بیا یو زیش ما اور تیر پکیا وایا کنا خو حالات سنگ دی تاکور اغلی تازہ حالات سنگ دی ما تو یار خبر خول رشوی جاگا امریکنیان ریسار کردی جو اس کارگر زیدے نشی رسار اس لیے قفلہ مخیر اس دروالوی او نن محترم اللہ رب العالمین دنیا تو رخ خدا چگہ درویشانو اگر بے سر و سامانی پہلت کیو دا امریکی یو سپر پاور جزان توایو طاقت قوت سر را گلے وا تلاو لخکر سر را گلے وا لیکن اللہ رب العالمین دنیا تو رخ خدا چھ جنگونا دا ٹکنالوجی بزور نکی گی جنگونا دا اسلحو پزور سر نکی گی جنگونا دا ایمان پا طاقت سر کی گی جنگونا دا اللہ پا امداد و نصرت سر کی گی نن دنیا دا خبر اومن اللہ دنیا را دے خبر تماشا کئی او انشاءاللہ العزیز اگا ورز نزدے دا چھر امریکی غرور او طاقتم دا اگا ملنگان و دا خبو دلان دی اللہ رب العالمین مات کلے دے دا امریکی دا غرور خکر مات شوی دی انشاءاللہ العزیز دنیا با دا غی دا شرمندگی تماشو کی او نن غم دنیا دا غی شرمندگی گوری نن پورا دنیا تا غا سپر باور چگی لگئی دے طالبانو تو ہوئے چھو منسر مذاکراتو تکینی نن پر نن طالبانو نا دا مذاکراتو خیرات غواری او انشاءاللہ غورز لری ندا چھر افغانستان پز مکا امریکم دا روس پشانتے ٹکڑے ٹکڑے شی دا غزگین پز زلت سر ہوزی او دا افغان پز مکا یو زل بیا دا اسلامی خلافت جنڈو چھتا شی انشاءاللہ یقیناً محترم و یقیناً زمو زلون دردوندی زمو زلون خفدی خو محترم و یقیناً مونگ مایوس نیو نن تازہ تازہ حالات ہندوستان کی گوری مسلمانان و سرس شروع دی نن دا کشمیر دا خور پر یاد مونگ ندے ہر کڑی دا برماغ مسلمان اغلاس چی سو زیدو اگے پر سرمن ہے ورنوی سب جو اندین اگا حالات قسم دے مونگ ندے ہر کڑی مونگ اگر پلسطین دا خور آواز ندے ہر کڑی خو محترمو مایوس نہ یو یقیناً ظلم درد مند سرگم دو خوبان دلم دی دی خو مایوس نہ یو را روان دور انشاءاللہ دا قرآن دا حکیمیت دور دے را روان دور دا اسلام دا غلبے دور دے را روان دور دا مظلوم دا اخو دا وچے دو دور دے را روان دور مشرق مغرب شمال جنوب کی دا اللہ دا دین دا غلبے دور دے انشاءاللہ برن مارس گو اگا طالبان اور نہ چاپیر شو اگر مولانا سے بڑھتے خبیص قرآن کی تحریف کے اگر یہودی ورتوئی ایک منٹ صبر کیجئے یو منٹ صبر ہو کے زمان خبر واو رہی بیا میں مڑ گئی ورتوئی آئے سوے اگر مولانا سے طالبان ہو تو لگ صبر ہو کے بچو دن تبوس کے وائے ولی دکھ ولدگسی دے ورتوئی ولزے یہودی ماں
ما تورات را واغستو ما تورات پورا مضمون بدل کو ومی لکھو داغوی مولیانو تمی ورلو اغوی لولی امتحانات را لولی انعامات را تراک للا ما زبور را واغستو ما انجیل را واغستو داغوی میں پورا پورا مضمون بدل کو داغوی مولیانو تمی ورلو اغوی ما تا انعامات راک للا داخل نئی کتاب قرآن پاتے ہو چردی خلاب من دیر تعصب لرو ما دار واغستو زیادہ تبدیلی میں بکی ندہ کری چرتر زبر زیر تبدیلی میں کری دا چرتر لفظ میں مخ کے رستہ کلے دے زاغ امتحان دا پار راغلے ہو ما لیکن ننسا مطمئن شو ما زما زلد تسلی ملا ہو سوالا زما تشفی ہو سوالا ما تا اتمنان ملا ہو سوالو یقینا ما تر اسلام حقانیت خار سوالو ما تر قرآن صداقت خار سوالو ما تر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صداقت و حقانیت خار سوالو لا سر مخی کو محتیم سبت علماء تکلیم ہو ہے چھ مسلمان شما ما سوکا لمخی دے یو عیسائی مناظر انٹرویو کا تلا دا مناظرین پہ ہر طبقے کے سخت خلق ہوئی دا دا خبل دین او نظرین اڑول دا آسان کار نوی دین یو صحابی تبوز کی وایت سسیز مسلمان کل اسلام دی سنگ راوڑو دے دیر اگدہ قصہ ور تکی زیادہ تفصیل تا نظم دے تو سسیز مسلمان کلی چرتو سوک عالم درغلے ادھر سرے ملاقات شوے ہو دے اور تے نادر سی نو شوی اور تے چرتے تبلیغی ملگرے در گلے ہو نہ تبلیغیان ملگری پورا دنیا کی گرزی کی خلق اسلام طرف طرح ولی اللہ رب العالمین دی دیو تے دیر خیرون اور کی امین ہوئی وخالفت مکہ ہوئی زمون دیر ملگری بھی تبلیغی ملگرے رواق لی پنزل لسم صدی کی اگر صحابہ کرام ہو سر تری بابا دار پنزل لسم صدی مسلمان دے معمولی غلطی ہر چا کی موجودی دخسی مکہ وجہ تراخلے ہو وکر صدیق نرازی دے زمانے کی عمر فاروق نرازی تبلیغی جماعت عظیم مشن دے عظیم محنت دے ننے نوجوانانو کی انخلاب راوستو ننے پا پورت دنیا کی پہر طبقے کی انخلاب راوستو اب انشاءاللہ دا قفلہ دا برقیمت دا سواب پوری دعوت تبلیغ دا رکار جاری او ساری بھی انشاءاللہ بہرحال ماں اور تو سب تبلیغیان در گلی ہو نانا کم تبلیغیان ہم ندی را گلی بیاور نہ تب اس کی چرتے کتاب دی قتلے دئی دیور تی نانا کتاب میں نہ دے قتلے بے سسیز مسلمان کھلے دیور تو وہی بل سے یہ زمیندار کا کا پس ان خطے ہو مغمر اسلام نڑول غختل اگر زمیندار کا کا میں عیسائی کول غختل مرتد کول میں غختل پھر زلہ گیا ہوں دادا سر میں بحث گہو ماورت آگا پا بحث نہ پوئی دو ماورت دلائل پیش کول دے پا دلائل ہم نہ پوئی دلو مالا لچو نور کول دے دیر کلک سڑے ہو دے پا خپل دین باندے دیر کلک ہو دے اگر لالچو نم نہ قبل اول پھر زماؤ دادا بحث دیر اگت چھو نشس دیر اگت چھو خبر دیر ازیات اللری لالالا پھر اگر کاکا ماتا وئی سکتا ما دا اسلام نڑول غواڑی زما یو مطالبہ دا یو شرط میں دے ویل ماں تے سا شرطی دے سا مطالبہ دا ویل ماں توی چی قرآن کی غلطی و خیزا گوری دا قرآن دا اسلام دا حقانیت دلیل دے کا ندے دے کا ندے دار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت و ندربوت دلیل دے کا ندے زمائے و زمیدار کا کام چاو دسو کی دا قرآن را غستے شی پورا دنیا تے پیشتے والے جی دار اسلام دا حقانیت دلیل دے دار محمد رسول اللہ دا صداقت دا نبوت دلیل دے اور ننم پورا دنیا تا دا مونگر خواہی والحمدللہ والتوائی وی ما تا قرآن کی غلطی و خیر سلوزا تو خو ما دا وی اسلام فریق دا وی اسلام نعوذ باللہ باطل دین دے کہ دا باطل دین وی بیا ما تا قرآن کی غلطی را و خیر دے وہی ماں پاک فلزلہ کی ویلہ جیسا خبر خو آسانا دا مطالبہ خو آسانا دا ویل ماں اور سرے لکل وکللا ماں اور تل ٹک دا زبا پلان کی تاریخ ترازم زبا قرآن مجید کی غلطی در خیمہ تب اسلام پریک دے ویل ماں تاگوی سے ٹک دا ویل ماں سر تاریخ مقرر کو زراغ لم ویل ماں پاک فلزلہ کی رزان سر سوچ کے ہو ماں پاک فلزلہ کی رزان سر گمان کے ہو شریر آسان سودا وسولا قرآن کے بس غلطیانی و روخ اندے با تو وہ باسی دے با اسلام پریگ دی اگا نادان تدا پتہ نو چی سودا دیر اگران وسولا سودا دیر مشکل وسولا پتہ ورتہ نو دا قرآن دے
چکل د عمر فاروق رضی اللہ تعالی په غوږونو باندې دا आवाज ولګی دو د عمر غونته کې سخت سړی ځان تر اخلو د عمر فاروق غونته کې سخت سړی خپل کړلو هغه ته پته نه و دا قران هغه جاذبه کتاب دی دا قران هغه زل رخون کې کتاب دی دا قران هغه کتاب دی ته مشرکین عرب ته مشرکین او مشرکین مکہ دا غوږی غونته کې سخت سخت خلک ځان تر اخلو د سرداران عرب غونته کې لوی لوی خلک ځان تر وستلا اته پته نو دا کتاب دی کله چې دا کان واورېدو هغه کان د خپل ځینه ور پیدا د خپل ځینه کته ورغلی دا کله چې دغه کتاب جنات واورېدو هغه جنات هم د سترګو نه اوښکداري وهلې هغوی هم په دایره اسلام کې داخل شولو پتہ ورته نش درے زما تعلق د سترګو وز د قران سره راځي زما د زلو د سوچ تعلق زما د دماغو تعلق بر قران سره راځي پتہ ورته نش درے زکا کا د اسلام نه بوتل غواړم د کاکا دغه مطالبه د کاکا دغه شرط به واپس ما قران تر ول اسلام ته میرا ولی سبحان الله د وی زرا غلم ما د یورپ د راهب خانو سره وی را دي ته وکړه چې دغه سي مسله به خر ما ته قران کی غلطی په کار دا ولګی مان مونږ نه ویلا ہوئی ماں تو درے ورزی ٹیم راکو ماں تو درے ورزی صبر وکا مونگ برخل ملیانو سر رابطے وکو مونگ با قرآن کی غلطی وگورو چی غلطی ملاو سا غبد روخ آئیو دیوی اگر درے ورزی سخت اشد انتظار ختم سلو ویل ماں تو ویل ماں رابطہ وکلالا قرآن کی غلطی ویلا ہوئی ماں تو غلطی راو نخو دے سولا ہوئی ماں تو قرآن کی غلطی نشاندہی و نکلے سولا دیوی زم مجبور ہوں بازار تراغلم مامو ترجم قرآن را واغستو ماسکورو کو خپل کور کی کینا سم یو کمر کی کینا سم ویل ما ځان سره کاپی کې خودلا پین میرا واغستلو ما نه قرآن مطالعه شروع کړلا ما ته په قرآن کی غلطی ملاویږي د الفاظو به ملاویږي د معنی به ملاویږي د مضمون به ملاویږي د اعراب به ملاویږي زبیر ځان سره نوٹ کوما دیوی قرآن می په دې ذهن مطالعه شروع کړلا سورۃ الفاتحه هم ختم شولا سورۃ بقرہ هم ختم شولا ته قرآن 114 سورتونه 30 سفاری هم ختم شولای دوی قران کی غلطی ملاو نشولا نه د مضمون غلطی ملاو شولا نه د الفاظو غلطی ملاو شولا نه د معنی غلطی ملاو شولا دوی دوباره می قران شروع کو د قران مجید اولی سفاری دغه اخرنی پات را ورسیدم ول دغه آیات زونی وما ود کثیر من اهل الكتاب والی تاسو د یو مومنانو مونږ ته الله رب العالمین را یاد یو مومنانو ود کثیر من اهل الكتاب والی ډیر د اهل کتابنا لو يردونکم من بعد ایمانکم کفارا چې تاسو ستاسو د ایمان نه پس واپس کوبر ته بوزي مرتدم کی الله ولی کوي دسی حسدا من عند انفسهم زړونه د کینې نه ډک دي زړونه د بغض او د حسد نه ډک دي الله دې حق نه پیژني نه نه حق پیژني من بعد ما تبین لهم الحق حق ورته ښکار شوی دی د روخانه رڼا نور غونته کې ورته ښکار شوی دی دیوی دی آیات زراخ کلم چې ته نبی علیہ السلام ته چا ورخودلې دیوی زمونږ عقیده دا وا چې دا قرآن څورلس سوه کاله مخکې نعوذ باللہ نبی علیہ السلام د ځان نه جوړ کړی دی خو دې آیات زره ولی هم چې ته نبی علیہ السلام ته چا ورخودې چې یو کس به 1400 سال بعد راځي کراچۍ کې لاہور کې به یو کمرہ کې به کینی وخت به دا کار کړي تاسو ګورئ دې د یورپ د راهب خانو سره رابطه وکړله غلطي درې ورځو ټایم مې واغستو غلطي ملاو سولا غلطي ملاو سولا قرآن اول تاخیر مطالعه وکړله غلطي ملاو سولا اوس حق نه قبلول اسلام نه قبلول دا خالص زد وو کنه وو زد وو کنه وو قسم دې خالص زد وو اوس دی وی ز خپل زلو ودره ولما ما د پاره حق او باطل ښکار شوی دی اسلام نہ قبل اول زمانہ پار دے وی خالص زد و وسو انانیت و وسو زد و تک بل زخ بل زل و در ولم چتا محمد رسول اللہ تا چاو کو رسول اللہ علیہ وسلم غیب و علم کو اللہ رب العالمین ترے بل جاتا نش درے ز چاو رو خود دم دے وی زمانہ پار دولار اخیار شو یا اسلام قبل اول یا پس زد و درے تک امو ترمو دا زد دیر خطرناک مرز دے اللہ دی منتر کی امان را کیا نہیں ہوا ہے دې زر ډېر ډېر خلک د تباهۍ لارې ته بوتله دا مجرانی سیان چې کله را روان و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مناظرې لپاره د دې سره چې کوم مناظر ورسره وو د دې ملا چې وکم د ده سره په دې قافله وفد کې د دې امیر ورور هم ورسره دی
دا روان دی د مولا چو د د اس او خو دی ور نخ ته وزیدو د د امیر ور چو دی نبی صلی الله علیه و سلم ته خیری وکړي هغه مولا ورته وی عیسائی چې کوم مناظرې تر روان دی ورته وی نبی صلی الله علیه خیری مکوا حالات چې خیری مکوا هغه نبی خیر زمان دی رښتونه نبی دی دی ورته وی خدا امیر ورته وی چې رښتونه نبی دی به مونږ ایمان ورې نه راوړو اگر ورته کوم گه ایمان راوړو دی صحیح بادشاہانو مونږ ته چې دومره سره کړی دي مراته را کړی دي دومره منصبونه را کړی بیا خو نه دا ټول زی ام هغه امیر ورې چې واورې دو زی مهزین کولاو سو دیونه رمخ شو راغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته ځان را ورسو رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس کې خودو اسلام قبول کو مسلمان سو او ام هغه بل رو هغه دی صحیح چې هغه مناظر مولاو اگر راغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مناظره مو شولا هغه ته حق ښکار شولو شکست ورته میلاو شولو نبی علیہ السلام د مباحلې دعوت ورکو هغه قبول نکو واپس سره د علم نه سره د پوهې نه سره د حق د ښکار کېدو نه واپس هغه کفر په حالت کې واپس لاړو الله دې مونږ ته امان راکړي ګورې دا زد چې دی کنه د انسان تباه کوي بربادوي دا مشرکین نو سرداران بعضی وخت کې به خلکو کې جدا شو یو بل نه به پټ تبوس کو پر پلان کې وایه دا محمد چې کومه خبرې کوي دا رښتلی دي کنه صلی الله علیه وسلم هغه ته یقینا خبرې خو ټیک کړي رښتونی نبی دی بیا یو بل نه تبوس کوي چې رښتونی نبی دی خبرې ټیک کوي بیا مونږ منو ولې نه هغه ورته مړه ټول خدمات چې وو هغه سن بن اسماعیل ته منتقل شوي وو یو د نبوت سلسله وه تر اوسه بن اسرائیل کې را روانه اوس بن اسماعیل ته ولې منتقل شو خالص دا زد و دې ټکي دا نیولې وو الله دې مونږ د زد محفوظ وساتي ډېر خلک ودلتي اکابرو پسې به بدر کله شیخ زکریا نور الله نه دو پسې به بدر دویلا پاوی پسې به بدر دویلا په شیخ زکریا رحم الله پسې به کنزل کول نن خپلو کې یو بل پسې اختر یو بل په کاڼو باندې ولي یو بل تر انکاري حدیث چغې لګي پلان کې منکري حدیث دے پلان کې منکري حدیث دے نن الله رب العالمین دې قوم ته وروخو د لدیو تم پته ولګېره قسم دې اوس صرف په زد باندې ولاړ محترم یاد وساتئ په دې خپلو علماو باندې اعتماد وکړئ ونه شي نن تاسو د پته نشته دا علما ستاسو خیر خوا دي قسم دی اوس پرون ما ته سوه فل درو ملګري کسان راغلي وو سر رشته داران هم پکې وو دوستان هم پکې وو دیو مان سره بحث خبرې ته راغلي وو به ما مخې ته روایات کولا وکړه دا اوس بارانونه ووریده کنه او هغه پوسټه مو ممی چلیدو په دې فیسبوک باندې زموږ ساده خلک یې به ګمراه کول ویل د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت په باران کې سره صلو فی بیوتکم خپل کورونو کې منځو کې جمعه ته مراسم صلو فی رحالکم بخل خپل کجاو کې منځونه کې جمعه ته مراسم ما وی ته ویل ما تل ګورا زموږ زړه درد دلته دومره وکی زموږ مسلمان روح خپل خیر خوا بد خوا نه پیژني د جمعه د منځ مبارک خود الله پیغمبر فرمایي زما زله غواړي چې زه یو کس جمعې ته مخې ته کوم او ځان سره څو ځوانان واخلم دغه خلکو کورونو ته اور واچوم چې هغه بغیر روزه جمعات ته جمعې ته نه راشي امام محمد رحم الله زموږ د مذهب امام دی اگر دومره پورې لیکلي دي که یو علاقې والا یو کلی والا اجتماعي تور جمع پرېږدي د هغوی سره جهاد او قتال پکار دی اوس دې پتا باندې هغه جمع پرېږدي دلیل سره بخاری شریف کی حدیث دے اللہ پیغمبر اعلان کئی او ثابت ہوئی اس خلق تو ہے صلو فی بیوت کی خلق کرونا کی منظور کی تو ام قسم روایت دا دی اللہ پیغمبر پر سفر باندے دے ملگری ور سردی صحابہ اکرام مجاہدین ور سردی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کی صلو فی رحالکم باران دے او خلق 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 زگونو کی منظور ہوئی کئی مرازی جماعت تا اس گور یو امیت خدا وئی وې دا مولیان د تا نه حق پټي دا قسمه حدیث تا نه خو وکا کا په دې دین په یو کې چې دې حدیثو مطلب څه دی ما هغه ملګرو ته به ویلا ابو داود شریف را واخلا روایت پکې موجود دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم کچو په دې باندې د کجورو د سانګو چتو صحابه کرام پر مای باران چې بوشو او په دمر ډیر را لخطا دې کې بس سجده نشو لګیره مونږ په کې نشو کې دی باران به ودرې د ورځې مو به تیر شولا دې مونږ به کاڼي وړې وړې ګټۍ را جمع کړلې دا به مو اچولې چې مونږ زه په کې پیدا شي بابا هغه وخت تنظیم نه وو هغه وخت کې جمع سیستم په باران کې نشو کې دی ا دې وجه نه الله پیغمبر اعلان وکړ صلو فی بیوتکم خلقو رونه کې مونږ کوي
تو سفر روان دے اللہ پیغمبر صحابہ درے سلور کسانہ غزی کی درے سلور زی دلتی زان لزے جوڑ کر حدیثی کی شفدہ بران راکھے شو اس دلتی رے اجتماعی من سے ترتیب کے دے شو اعلان و سلو فی رحالکم خلق جاؤ کی من سنو کے استاد دغسیز ندر یا دے غزالی من تا تا دا در یا دی وی گور دا دا بخاری حدیث نمانی بابا مونگا حدیث منو الحمدللہ مونگ منکرین حدیث نیو خورا حدیث دا مطلب ندیاڑی گمراہی طرف تری گوزی الحمدللہ مونگ دا دے ہر سکایلیو مونگ دا اولیاو گستاخانم نیو ننگا گستاخانو تا اللہ رب العالمین و رخ و رب یو بل باندی لگیا دی یو البکانو ولی یو وی آغا منکرین حدیث دے بل وی آغا منکرین حدیث دے مونگ وی دوار سہی وی اللہ رب العالمین دے مونگ تر دگینا امان را کی امیر وی محترم بارن محترم معرض گو دے وی وی زمان پر دول آری دی یا حق تب لول یا پزد او جہالت باندی و درے رل دے وی ماخ پدی بی بی تا آوازو کو ماں تل تراشا ویل بی بی تا می دا ٹولا قصہ تیرک للا وی بے مور تر قرآن دا آیات ور واو رو ماں تل بی بی زگو ویل ماں دا زمان بی بی وی چکتا ہر سکے زم مسلمان ایگم ویل ماں تے بی بی سبر وکا ویل بی بی میرا زان سر را سرک للا ال تے او مدرسی ترالو یو مولانا سب تا ور اغلو اگا مولانا سب تا کی ناسو ماں تے مولانا سب ماں تر قرآن حقانیت خیار شوے دے ماں تر اسلام حقانیت خیار شوے دے ماں تے کلیبوں ہوئے چا مسلمانان سمون دے اسلام دے رکھ داخل شو محترمو ننم کے اسڑے را پاسی کی قرآن مجید الفاظوں کی تبدیلی کئی قرآن مجید معنی کی تبدیلی کئی قرآن مجید مضمون کی تبدیلی کئی قسم دے دا علماء دا طلبا دا دیندار خلق دے پاسی کی نعرہ لگئی شور جوڑی دا خپل قوم را جمع کئی مونگ بم انشاءاللہ ردی عمل گرتیا کرو انشاءاللہ حضور انشاءاللہ دا مدرسی محترم و دار اسلام اخیر نہیں مورچی دی گورے دا بابا دی ساتو انشاءاللہ نن مغرب دے تا پا نظر دے ختم پتر گدا مدرسی ختم شو قسم دے مسلمان دخبل تہذیب نہ لری کی گی مسلمان دخبل دین نہ لری کی گی اخم د دیو جن دے تے شیشہ غستے دے دوربینے اور تلے گولے دے اے مدرسو تے چاندی سو کر کے اے مدرسو تے پیسے دے کم زینہ راضی سو کے ور کے خدا دے خلق کے ور کے لسلسل 50 50 روپے ور کے اللہ بندگان دیو خیال دار چې د مدرسو باندې بچندې بندې شي رب نه نه اسلام الله رب العالمین د قیمت د سبا پورې به اسلام وي ان شاء الله دینی مدرسې د قران د حفاظت مرکزونه دي اسلام کلاګانې دي ان شاء الله اسلام به د قیمت د سبا پورې وي دینی مدرسې به د قیمت د سبا پورې وي والله متم نوره ولو کرہ الکافرون ان کو سه چراغ بجایا نه چاہیے گا ان شاء الله دغه مدرسې به وي اسو کم نشی ختم ہو لے دکھا پا غلط سوچ را گلی دی دکھا خلق کو غلط سوچ دے نے امریکہ ختم ہو لے جی نے برطانیہ ختم ہو لے جی مدرسے با انشاءاللہ دے خیمت دے سباب پر محفوظ ہوئی انشاءاللہ ابراہیم علیہ السلام پا اور کیوں تکیر بوڑے نو دی پکی کلو چاورتے ان سکے اللہ اور ورطہ تیزو مجبکی وسو جی ابراہیم علیہ السلام و نسو زیرو ناگی کیر بوڑے مختور شو اگر مر گئی وا دی مخوگی کی بے اوبرا اوڑے پا اور بے چولی چاور تل سکے ویل ابراہیم علیہ السلام پا اور کی دے اور مر کو ویل پا دیکھو نمڑ کی گی اگر تل ماں تم پتر چی نمڑ کی گی خویل زلمی نگوار چی ابراہیم علیہ السلام پا اور کی وسوسی وسمی کی گی نا زبا دی مکلب یم دخبل وس پوری چی دخم روکم اللہ با مانا دا دکی تپوس کی مونگ با خبل وس کور دے علماء ملگر تیابا کو دا علماء حق انشاءاللہ دینی مدرسی بابا دی ساتو انشاءاللہ محترمو دا جنید جمشید تا سنو مورد لی و تبلیغی مائی دا حالات دی تیاری حدیث کی جی شہید سے اللہ تعالیٰ دی شہادت قبول کی مائی حالات کیا تھا دیوی مائی او کاروبار شروع کا کاروبار میں نے کامیابی دو ویلی او مولانا صرف تا ور اغلم اگر تمی واقعی ذکر للا ویل اگر ماں تاوی چی خپل اللہ رزان سر شریک کا ویل ماں اور تاوی چی اللہ سنگ شریک کا ماں تاوی خپل اللہ رزان سر شریک کا ویل ماں اور تاوی اللہ سنگ شریک کا ویل ماں تاوی چی کلا روزانہ ماہانہ سالانہ تم منافع جدا کے ویل تدا پدری ایسو سر تقسیم کا ایوی سزان تواخلا یوی سخپل شریک ملگری تا ورکا یوی سخپل اللہ تا ورکا دوی ما دغس شروع کلا وی اغا زمان کاروبار کرولون تا ورسی دو اربون تا ورسی رو زمان کنٹرول نبار شو
تاسو کې کم زمیدار ملګری وي، تاسو کې کم دیاړی مار ملګری وي، کم دکانداران، کم ملازمین تنخواه دار وي، راځي یاد کو خپل الله د ځان سره شریکو، بیا برکت ته ګوري، شریکو ان شاء الله. تاسو کې چې څوک زر روپۍ د ورځې دیاړی والی دیاړه مار رورا راشه را 200 روپۍ مولانا صاحب ته جب کې کېږدې، مولانا صاحب دادا الله یې سو تا ته میرا ورسو خپل ضرورت پوره کړ، شل زره تنخواه چې کله واخلي دا 3000 راوړه، دلته قاري صاحب صاحب چې ته قرآن نور خي، مولانا صاحب سره دین خدمت کوي، دا 3000 روپۍ هغه ته جب کې کېږدوه، ورته مولانا صاحب دا واخله، دادا الله ہی سو زما سر تا تا میرا ور سوال کل جی سالانہ خپل حساب و لگے 10 لاکھ روپے استا ماہانہ دی تجارت کی تا 3 لاکھ روپے دے دین را واخل زکات نہیں ادو ما ساغ حلال روزی ادو کم جے تخفل بچو ترا وڑی گٹی 3 لاکھ والا قاری سے مولانا سے تجب کی کرے مولانا سے دا واخلا لاکھ روپے خپل ضروریات کی استعمال کر دا 2 لاکھ مدرسے کی طالبان دا پارا مسجد کی اگر ضروریات ورتا پورا کر تاسو شروع کی مرک ستا پا 6000 روپو کی بیا اللہ تعالیٰ دا 2 لاکھ طاقت وانا چاو برکت وانا چاو راشس جور اندر کو کہو با انشاءاللہ کہو با لگ پی چوب شوئی اللہ شریک وید زان سرا اللہ شریک وید زان سرا سو کے شریک ایسا اللہ سنو چھت کے شریک وید زان سرا انشاءاللہ زی تاسو شریک کئی دنن پس تاسو شروع ہو کئی کہ بیا دا تاسو کاروبارون کامیاب نشو گنا راش زدر تک دبل جرم در کو شریک کو میں انشاءاللہ اخپل علماء بکلک ملگر تیار کو انشاءاللہ او دا اخپل مدرسی دا دی سر بتعون کو انشاءاللہ کو بے کنا اللہ رب العالمین دیر عمل کو لتوفیق را کی واخر دوانا الحمدللہ رب العالمین ایلی خطیب سے تو رو فتشوی دی انشاءاللہ رسول ورط دعا ہو کو نور سو کوئی چوالی سے بیمار دے دعا گام ہے انشاءاللہ پھول تو سیدہ